الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم دو شعر دي چې عداوت راکي چې دعوت راکي عداوت را سره سله پالي چې دعوت راکي عداوت را سره سله پالي چې محبت کوي نفرت را سره سله پالي چې دعوت راکي عداوت را سره سله پالي چې محبت کوي نفرت را سره سله پالي نه په بدو پرزو کېږم نه مې خطه پرېږدي نه یې په بدو پرزو کېږم نه مې خطه پرېږدي او چې مینه نه کوي نو پت را سره سله پالي چې دعوت راکړي دعوت را سره سله پالي او چې محبت کوي نفرت را سره سله پالي چې دعوت راکړي دعوت را سره سله پالي او چې محبت کوي نفرت را سره سله پالي او نه په بدو پرزو کېږم نه مې خطه پرېږدي چې مینه نه کوي نو پت را سره سله پالي غزل مطلب ده خلک وایي د کار نه دی لیونی دی خلک وایي د کار نه دی لیونی دی لیونی زړه مې بادشاه د زمانې دی خلک وایي د کار نه دی لیونی دی لیونی زړه مې بادشاه د زمانې دی او چې د خار په ادیرو کې پسې ګرځي چې د خار په ادیرو کې پسې ګرځي درنه پاتې تربیت کې څه کمی دی چې د خار په ادیرو کې پسې ګرځي درنه پاتې تربیت کې څه کمی دی او لکه ګل به د ورخاړي لکه ګل به د ورخاړي پکې اوسي لکه ګل به د ورخاړي پکې اوسي زړه مې ورانه ادیره د مات کودې دی لکه ګل به د ورخاړي پکې اوسي زړه مې ورانه ادیره د مات کودې دی او ضرور قبر ته یو پیغله داسې جاړي ضرور قبر ته یو پیغله داسې جاړي لکه مات ته چا د لاس بنګړې دی ضرور قبر ته یو پیغله داسې جاړي لکه مات ته چا د لاس بنګړې دی او زه به هم د ژوند د مینې شم د کار شم زه به هم د ژوند د مینې شم د کار شم چاته ووایه چې دا سړی پردی دی زه به هم د ژوند د مینې شم د کار شم چاته ووایه چې دا سړی پردی دی او زه نه په رنګ او نه په نسل د ملګرو نه په رنګ او نه په نسل د ملګرو مینه څه ده خو د دوو زړونو سمې دی نه په رنګ او نه په نسل د ملګرو مینه څه ده خو د دوو زړونو سمې دی او په ژوندون کې بشان لکه د مړي په ژوندو کې بشان لکه د مړي په دې مړ وجود کې زړه زما ژوندی دی په ژوندو کې بشان لکه د مړي په دې مړ وجود کې زړه زما ژوندی دی او دې مې خوښ دی دته ځکه خپو ته ناسم دې مې خوښ دی ځکه دې مې خوښ دی دته ځکه خپو کې ناسم دا سړی د باچا خان د قافلې دی دې مې خوښ دی دته ځکه خپو کې ناست یم دا سړی د باچا خان د قافلې دی او ایسې په ځوانۍ د غرور مه کړه دا تېرېږي د وختونو په سرلې دی نو غزل در سره بل دا کومه چې د خپل عمر زمانه سړی دوکه کي د خپل عمر زمانه سړی دوکه کي او کله کله آینه سړی دوکه کي د خپل عمر زمانه سړی دوکه کي او کله کله آینه سړی دوکه کي او اسې نه ده چې تیر وخت پسې ارمان کړي اسې نه ده چې تیر وخت پسې ارمان کړي د کمقلو دوستانه سړی دوکه کړي او په یو واده بلا وختونه تیر کړي په یو واده بلا وختونه تیر کړي د پیمخو یارانه سړی دوکه کړي او د قرآن قیمت خو نشته په دنیا کې د قرآن قیمت خو نشته په دنیا کې پیر په لږه شکرانه سړی دوکه کړي د قرآن قیمت خو نشته په دنیا کې پیر په لږه شکرانه سړی دوکه کړي او کله کله د بلا غمونو مخ شي کله کله د بلا غمونو مخ شي کله کله یو دانه سړی دوکه کړي کله کله د بلا غمونو مخ شي او کله کله یو دانه سړی دوکه کړي او په پسته خوله ورته شنه باغونه وښیي
په پستخلو ور تشنه باغونه وښیي څوک په تشه افسانه سړی دوکه کي ای سپه د جون عکس پکې ځلیږي ای سپه د جون عکس پکې ځلیږي او د عمرونو پیمانه سړی دوکه کي. بسم الله الرحمن الرحیم. جنت ګل صاحب ستا د ادب ذوق لهجه ډېره معتبره ده. ستا د ادب ذوق لهجه ډېره معتبره ده. وشینده فکرونه د خیالاتو نغمې جوړې کا. جنت ګل صاحب ډېره مننه دې کوو، دومره قدر دې راکو، ډېره مننه دې کوو. مدثر عباس ستاسو بلکې د دې ټول تنظیم یوسف علي اسف صاحب ناست دي، نور مشران ناست دي په سټیج باندې، اقبال لالا دی. یو غزل ویمه ستاسو ټولو ملګرو دپاره، د هغې نه پس به بیا بل اقبال لالا ته ډالۍ کومه. مطلع رز ده چې د وخت توپان را لوزر ماتوي، د وخت توپان را لوزر ماتوي، ستړی احساس مې د زړه ور ماتوي. د وخت توپان را لوزر ماتوي، ستړی احساس مې د زړه ور ماتوي. ماتم د هغو په کورونو جوړ شه، ماتم د هغو په کورونو جوړ شه چې حوصله راله په شر ماتوي. مننه جی. ماتم د هغو په کورونو جوړ شه چې حوصله راله په شر ماتوي. پکې شرطونه چې ازمیښت لتړي، پکې شرطونه چې ازمیښت لتړي، د وخت فرهاد به پکې سر ماتوي. رنز له دارو د طبیبانو نه خورم، رنز له دارو د طبیبانو نه خورم، دا مې د پیر د دم اثر ماتوي. مننه جی. رنز له دارو د طبیبانو نه خورم، دا مې د پیر د دم اثر ماتوي. نن یې حسنې د کوڅې ټولول، نن یې حسنې د کوڅې ټولول، ورله مورکې په دې نظر ماتوي. د بڼ چنار د شرمه وبوګنیږي، د بڼ چنار د شرمه وبوګنیږي، پیغله چې ستر په ګودر ماتوي. د بڼ چنار د شرمه وبوګنیږي، پیغله چې ستر په ګودر ماتوي. لګیا د سترګې پرنجو توروي، لګیا د سترګې پرنجو توروي، د بڼو سوکې په هنر ماتوي. لګیا ده، مننه جی. لګیا ده سترګې پرنجو توروي، د بڼو سوکې په هنر ماتوي. فاتحه پام کوه په دغه چم کې، فاتحه پام کوه په دغه چم کې، دلته وعدې ښکلي اکثر ماتوي. اقبال لالا د غزل ته ستاسو نظر غواړم. رقیبان که د میږو په دود کثیر شي، رقیبان که د میږو په دود کثیر شي، رقیبان که د میږو په دود کثیر شي، پروا نشته که مې دار د سر تقدیر شي. رقیبان که د میږو په دود کثیر شي، پروا نشته که مې دار د سر تقدیر شي. پوهه ستا د بېروحۍ په اندازه یم، پوهه ستا د بېروحۍ په اندازه یم، یو ورځ به مې د سترګو نم بهیر شي. شکرانه کې به د سر پټکې ورکومه، شکرانه کې به د سر پټکې ورکومه، که د یار وصال زما د خوب تعبیر شي. مننه جی. شکرانه کې به د سر پټکې ورکومه، که د یار وصال زما د خوب تعبیر شي. سکڼ ماښام چې سندریز شي خوند پیدا کړي، شادانه سکڼ ماښام چې سندریز شي خوند پیدا کړي، چې آهنګ پکې د چنګ د بم او زیر شي. سکڼ ماښام، مننه. سکڼ ماښام چې سندریز شي خوند پیدا کړي، چې آهنګ پکې د چنګ د بم او زیر شي. دا ادب په دونکاچه داسې اوسېږه آصف صاحب، دا ادب په دونکاچه داسې اوسېږه چې د فکر د خوشحال بابا تصویر شي. دا ادب په دونکاچه داسې اوسېږه چې د فکر د خوشحال بابا تصویر شي. بوزغلي چې د حسد پکې ټوکېږي، بوزغلي چې د حسد پکې ټوکېږي، هغه زړه به د نفرت د قید اسیر شي. بوزغلي چې د حسد پکې ټوکېږي، بخښنه غواړم، بوزغلي چې د حسد پکې ټوکېږي، هغه زړه به د نفرت د قید اسیر شي. بیداري خو د شعور په قلم غواړم، اقبال لالا، بیداري خو د شعور په قلم غواړم، کښت به ځکه د الفت
زما جاگیر شي مننه جی بیداری خو د شعور په قلم غواړم کښت به ځکه د الفت زما جاگیر شي او دا صفت خو به د پاک غني سبحان وي دا صفت خو به د پاک غني سبحان وي چې نظر یې په دې درست جهان قدیر شي مننه جی دا صفت خو به د پاک غني سبحان وي چې نظر یې په دې درست جهان قدیر شي جهالت او ثقافت دواړه جدا کړه جهالت او ثقافت دواړه جدا کړه داسې مکړه چې خادي د غم په څیر شي مننه جهالت او ثقافت دواړه جدا کړه داسې مکړه چې خادي د غم په څیر شي که د ذوق د ودانې فکرونه چیړې که د ذوق د ودانې فکرونه چیړې خر غزل به د فاتحه بې نظیر شي ډېره مننه یو ځل بیا ستاسو مننه